د کال دریم موسم د خزان موسم دی. د اکتوبر، نومبر او دسمبر میاشتې په دې موسم یادیږي. دا موسم د ګرمۍ په ختمېدو شروع شي. په دې موسم کې د ونو بوټو نه پتې زیړېدو نه بعد په ځمکه غورځېږي او هر طرف داسې زیړ شي لکه چې په قدرت کې درې حصې د زیړ رنګ وي. غورځېدلې زیړې پتې چې د پاکو چینو او د خوړ په سر تیریږي نو یو تلسماتي منظر پیش کوي. د سوات د خزان موسم هم یو خپل ځانګړی حیثیت لري. د باران په شان د راورېدو پتو په شور کې انساني ذهن ته یو عجیبه سکون ملاویږي. یخ موسم او یخو هواګانو سره د دغه پتو سرسراهټ د قدرت بڑھائی په چغو چغو بیانوي. د خزان په موسم تر اوسه بېشمار کتابونه لیکلي شوي. ادیبان او شاعران وایي چې د دې موسم احساس د هغوی په لیک کې هم اسانتیا پیدا کوي. د خزان د موسم د آمد سره چرته چې په فضا کې هر طرف ته د غزیر رنگ خور شي هماغلته د یخنۍ د راتلو نوید هم سناوي. کیمرامین نور وید سره وحید الله.